Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sadre Ijlas, the Communal Party, the Halki Chairman, Osabika Tazim Nazim, Yaya Jan Khan, the stage Mani Mojud, the Communal Party, Subai Vice Chairman, Ozamunga, the Dinane Takrib Mezban, Shamshir Khan, the stage Mani Mojud, the Communal Party, the Subai Council member, Hamid Khan Torangzai, the stage Mani Mojud, the Communal Party, the Zilli Vice Chairman, or the Takrib State Secretary, Pir Rahman Lasset, the Communal Party, the Zilli Vice Chairman, Mushtaq Khan Torangzai, the Communal Party, the Zilli Information Secretary, Osabika Nazim Ashik Khan, Asif Kamal Khan, Faik Khan, Sabika Nazim Musa Khan, Abdullah Jisir, Yusuf Ali Khan, Akil Khan, Ozama, the Chindoda Union Council, the Umarzai Union Council, or the Halka Satawan, the Mukhtar Filakuna Raghali, the Pate Masharano, Izabando, Assalamu Alaikum. The Tulu Kevan, Hostas Tulu deals at Mashkurima, Chipadi Lantangwaki, Tasorale, Padi meeting Kishirikshwe. And the meeting is a very the meeting is a very important thing. The meeting is a very important thing. The Hayat Muhammad Khan Sherpao da Barsi yo tarikhi jalsa kigi ba aur da bamunga sabitau ba che selectrano ba دلتنا نور خلق منتخب کری وی خدا زلہ مخکم دا قومی وطن پاتے ہوا ننم دا قومی وطن پاتے دا اور انشاءاللہ روان وقتی دا قومی وطن پاتے دی عزت مندو مانا مخکی مرگرو خبری اکڑے شہید وطن حیات محمد خان شیرپو پیودا سی وقت کی سیاست میدان تر ہوتی ہو چیاغ وقت کی زمنگ دی صوبے کی دو غط سیاسی پاتے ہوئے یودا آغا وقت سر مسلم لیگو بل دا آغا وقت سرا نشنل عوامی پارٹی وا لی تاریخ و آگوی سرا دیر غٹ غٹ نمونو سرا شہید وطن بلکل پزوانے کی روطنو اپا آغا وقت سرا دیر خلق داوی چیر دا زوان بسوک ریشی خواغا را پاسد او دا آغا وقت چی کم روایتی سیاستو
او خاص کر کم روایتی قوم پرستی وا داغی خلاف بغاوت کو اور وہ میدان تا اور داسی جدو جہد اور داسی محنت کو دیدی صوبی گٹ گٹ تا دا پیغام اور رسو خلقوں کی دا شعور پیدا کرو دا سیاست تا یو سو خلقوں کار ندے دا سیاست تا ہر چا حق دے اور دیکھ خصوصا دا غریبانانو دا مزدورانو دا کسانانو دا مسکینانو چی دے لوے حق جوڑی گی چاہوی را پاسی و خپل کردار ادا کی اگر پا دیر لگ وقت کے دا شعور خلقوں کے بیدار کرو اور اگر طول بے وسا پختانا چھ دین مخ کے چاپا سکم دن گڑل اگوی را پاس دن و سیاست پا میدان کے خپل کردار ادا کول چھو روکو امدگا وجوہ چھ دا اگر وقت اگر روایتی خلقو تا اگر روایتی سیاست دانانو تا اخپل سیاست پا خطرہ کے خکارشو داغوی سازشنو شروع کرل داغی سازشنو پا نتیجہ کی پاتم فرورے انیس سو پچھتر کے دا پیخور یونیورسٹی دا طالبان بانو یو پروگرام کے شہیدی وطن مونگنا دا بم دھماکے پشکل کے واجش تلو خواہ کم شعور چ خلقوں کے بیدار کرو آغا شعور نن ہم خلقوں کے موجود تھے مونگا چھ ہر کال دا برسی منزو نیو طرف تا اخبل اگا مشر تا دا عقیدت سلام ہم پیش کو دا اگا قربانے تم سلام پیش کو خوبل خواتا آگے خلق و لمدا جواب ور کو چپ بدن خطا سو منگ داغا وہاں گشتلو خدا کا سوچ منگ سو کشیا گشتلے داغا سیاست منگ سو کشیا گشتلے داغا جی کو جہد منگ سو کشیا گشتلے نن ہم کمنگ اگورو نو دو پختنو خلاف سازشو نکیگی کم خلق چھے دو پختنو لپار آوازو چتائی داغوی پلارے کے خاندان جوڑی گی تیرشوی الیکشن کم یو ڈراما اوشوا چاہ چھے دو پختن لپار آوازو چتولی شو آگا خلق دا اسملو نو ساتل صرف پدے سوچ بانے چھے دے سرم امنگا دا قوم چھے دے دا با بے جبی کو خدا داغوی غلط فہمی دا داغوی کدا خیال ہوئی چھے منگ اسمبلو کی موجود نہیں ہو نو دا پختنوں لپار وسوک آواز دے اچھتے دا داغوی غلط فہمی دا زکر چھے منگ دا شہید وطن حیات محمد خان شیرپاو سپایانیو چھے چاہ دا اپن وین قربانی تو اکڑے وا خدا قوم نے رست چھوئے نہ ہو پا دے حالاتو کے منگ سنگا چپا دکی لیشو نن بندرہ پاسو دے اسمبلو نے بہر با دا پختون کام دا ترکے دا سوکالے لپارا داغوی دا حق لپارا باواز بہو چتاو با اور کہ ضرورت راگے نو دا خپل شہید مشر پشانتے وین قربانی بوار کو خود تاس نمبر اس کی گناہ اور کہو گرو نو پدے سیلیکٹڈ او کمرانانو مانے او زمونگا مشر دیر مخ کے ادب اعتماد کرو دلتا کی بازی مرگری موجود تھی چھے تیر کال برسے کی موجودو نو پا آگے وقت کے مشر داویلیو چھے دا کنٹرول ڈیموکریسی دا کنٹرول جمہوریت
دا د مسلو حل دی سره نشته نن نطلس میاشتې پستا دا ثابت ده ځکه چې دا حکومت په هر لحاظ سره ناکامه شوی دی په هر محاذ باندې ناکامه شوی دی د دې حکومت د ناهیل پالیسو په نتیجه کې چې کومه ګرانی راله کومه بېروزګارۍ کې اضافه وشوه کوم غریبانانو ته تکلیف ورسېد زما خیال دی دا په تاریخ کې چتلو شوی نن دې یولسم فروری نه به مونږ د دې حکومت خلاف به اتم اعتماد تحریک به شروع کوو به او کور په کور کوڅه په کوڅه به ګرځو خلک به راوباسو به او دا به ورته ښیو چې نور دا قسمه حکومت زمونږ نه دی منظور دې قسمه غلطې پالیسۍ زمونږ نه دی منظور دا ګراني زمونږ نه دی منظور دا لوډ شیډنګ زمونږ نه دی منظور دا بېروزګاري زمونږ نه دی منظور مونږ چې غواړو مونږ د دې قوم خدمت کول غواړو د دې قوم مسلې حل کول غواړو مونږ دا غواړو چې د دې د مسلو طرف ته توجه ورکړی شي دا په دې سلیکټډ نیازیانو باندې نه کېږي انشاءالله آی پرې وپاران نه کینو څو پرې چې دې عمران نیازی دا دا قوم هم نه اخلاص کړی دا ملک هم نه اخلاص کړی عزت مندو ما نه مخکې بعضې ملګرو خبرې وکړې چې څه خلک دمکی ورکوي عزت مندو دغې نه څه ثابتېږي چې تاسو کامیاب شوئ هغوی ګبراو دي دا یې ولیدل چې دې ځل خدا برسی نور هم ښه کېږي لګیا ده دا کوم پروګرامونه چې وشو دا غین هم دا ورته ښکاري چې دا خو که د هغوی کوم خیال و هغه شانتې خیال نه دی نو هغوی ګبراو شوي دي هغوی به داسې قسمه حرکتونه کوي چې مونږ غوسې کې راشو مونږ به په دې باندې دغه نه کوو مونږ به خپل بدل په دې باندې اخلو چې ګڼ تعداد کې به نیبرسۍ کې به هم چری کېږو ګڼ تعداد کې به خلک په قومي وطن پارټۍ کې شاملو به او خپل بدل به سیاسي طور باندې دوی نه اخلو عزتمندو زه یو ځل بیا ستاسو ډېر زیات مشکور یم دا تمه لرم چې په یولسم فروری باندې به هم په ګڼ تعداد کې راځی به انشاءالله د مشر خبرې به هم غور سره اورو د نورو پاټو مشران به هم راځي د هغوی خبرې به هم غور سره اورو او د دغې نه پسته به دا تحریک شروع کوو به او دې پښتونخوا نه به دا پی ټی آی چې دا به ختموو والله به پاران کینونو زه یو ځل بیا د شمشیر خان د حلقه 57 د تنظیم ستاسو ټولو ډېر زیات مشکور یم انشاءالله بیا به هم راځو ستاسو د خدمت لپاره ستاسو د مسایلو د حل لپاره ستاسو لپاره آواز اوچتولو لپاره به هر وخت حاضر یو او انشاءالله انشاءالله دا پښتون قوم به د ترقۍ په لار روان یو ډېره مهرباني.